من با سورة التوبة كليو او په سورة التوبة کې منګا 55 نمبر آیت تر رسیدلو. په دې سورۃ کې الله سبحانه وتعالى منافقانو تذکرہ کوله او دا غویغا عیبونا دا غویغا دوکی دلاکی اغا اللہ سبحانه وتعالی بیانولی دا دید پارا چی مسلمانان مؤمنان تیزان لری ساتی. شپک 55 نمبر آیت نما شروع کو دا اللہ بتوفیق سرا پدی که اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ويحلفون بالله إنهم لمنكم أو قسمون كي دوي بألا باني چي دوي يقينا استاسو دلين دي وما هم منكم أو حال دا چي ندي دوي استاسو دلين ولكنهم قوم يفرقون مگر دوی د دې قوم نه دی چې یریږي یا مگر دوی د دې قوم دی چې یریږي د منافقانو حال الله دوی بار بار قسمونه خوري چې موږ تاسو درډلې نه یو. حقیقت دا دی چې وما هم منکم د تاسو نه نه سورة النساء کی تیر شیوی دی چی مذبذبین بین ذالک لا الہ هاولا ولا الہ هاولا نردوی سر دی و نرداغوی سر دی. پس سورة البقرہ کی تیر شیوی دی چی خپل و مشرانو تب ادووی چی انا معکم منستازو سر خامو منانو سر سکوی انما نحنو مستهزئون مقدوغی کولی دلته بله مسله دا ده چې قسم ته د دوی ضرورت په دې راغی چې دوی په ځان باندې شکیان دي او همیشه په دې یره کې دي که خلک راباندې پوه شوي دي نو بار بار قسمونه خوري. اوس یو سړی صحیح مؤمن دی مخلص هغه ته څه ضرورت ته چې بار بار قسمونه خوري چې زه ستا ملګری یم. دا خو واضحه ده ټولو ته پته ده چې دی د مؤمنانو ملګری خو ډېر قسمونه خوړل دا د منافقانو صفت دی. او په سورۃ المجادله کې براشي چې یوم یبعثهم الله چې کله الله سبحانه وتعالی قیامت پر ورځ ټول راپاسي فیحلفون له کما یحلفون لکم نو د الله په مخ کې به هم داسې قسمونه خوري لکه څنګه چې تاسو ته خوړو نو دا عدد د دوی د قسمونو ده دا د دوی پوخ عدد لو یجدون ملجأ او مغارات کموندل دوی زید پناه یا غارنا او مدخلا یا سرنگان لولو الیه وهم یجمحون نخام خولی دل بواغیت با دیس حال کی چی مندی بے والے مسلمانان ندوی دم رہی ری اللہ وی کدوی تس زیم لو شوی وکن لپٹی دو یا یو غار وطمی لو شوی دے یا چی دس سرنگان مرنگان وطمی لو شوی دوی بو تا مندی کلی اولی با دوی پتے دے زکی چی پا دوی بانی دا مسلمانانو دا کامیابی دا خبری با دی لگی دی چی کلو پا مجلس کی خبر شروع شو چی مسلمانانو لاللہ فتح ورکڑا مسلمانانو لاللہ عزت ورکو دا خبر با دوی باندی سو لگا تندر چی رو دی خو مخامخ خوصوی لنش چی زمانگ دا خبر خواخا نشو نا مخامخ بے ماشاءاللہ تبارک اللہ الحمدللہ دا ٹک خو اللہ وی خیره کی دی او ختنگ دی دی استاسونا او کچت معمولی موقعات ملاو شو زیوی بیدن تختی او پتی دی ومن هم من یلمزو کف الصدقات او باز دا دوی ناغ سوک دی چعیب لگئی پتا باندی پا تقسیم دا صدقو کی باز منافقان آغا دی چه اغوی با پر رسول سلم بانی دا عیب لگو دا بوتان لگو چه دیکل صدقی تقسیمینو بایی که عدل و انصاف لکی
استاد سو دو ویزا چی دیس دا سڑے مسلمان کی دیش دی با مؤمنی چی سڑے دا پیغمبر ببارک ہوئی چی دے عدل و انصاف نکے خپل و خلکو تو ویزیات ورکی منگلے نرائی کئی دقشان اعتراض پر رسول سلم بانی دا آغا وقت شو چی کل آغا دا حنین دا جنگ حنین غنیمتون تقسیم اول او کس رپاسی وی رسول اللہ عدل کو عدل رسول سلم غصه شوی چی زا عدل نکو من سوک بے کئی بیا رسول سلم وی دا دا نبی قوم پیدا کی چاگو تا رسول سلم دا او که دا خوارج و نخی بای نو دا خوارج و غط نخ داده چی دوی پا مشرانو بانی اعتراض کئی پلانه باچه دیسی پلانه قاضی دیسی پلانه عالم دیسی پلانه وزیر انصاف نکی پلانه باچه دیسی پلانه وزیر کتا پلانه مولا برا پلانه قاضی دقا مشرانو که بگوتی وی دا سیگی ندی وی دا دوی نکه اعتراض کرده پا رسول سلم بانی وی تا عدل نکی وی ناغ سلسلہ پاگر طولو کی دخشان روانا دیتا مجھے سوچ کرے کہ نہیں چلی دی خلقوں پر بیٹکونو کی یہ ہومو حضوری اغسی مشہرانو بانے اعتراضات بس نور اس رکار نیستی کفر و کافران چرت روان دی سکی سنکی دی سر اس کار نیستی مسلمانانو تبایی رکی دی سر اس کار نیستی کار دی سر دے پلانے باچا پلانے حکومت پلانے وزیر پلانے عالم پلانے قاضی پلانے دیسی او پلانے دیسی دا مشہران مشہران بیرٹنگ کر دے انصاف نکی دے دا نکی دے دا نکی دے دا نکی دا کافر دے دا مرتد دقا خبر کی دے او نخمات افسد جکر کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دب بچو کی و دب نسل کی و دیسی خلق روزی یعنی مطلب ہے چی دغ صفات بھئی اسو سرے رپاسی اوپر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانے اعتراضو کی منافقانو کی دا صفت اللہ خبر کئی فَإِنْ اُعْطُو مِنْهَا رَضُو نکور کریشی دوی تداغینا نخوشا لشی وَإِن لَمْ يُعْطَوْ مِنَّا إِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ او كورنك ليشي دوي تداغين دغوخن دوي غسي في حديث كده مسلمان ده صفت رسول سمجھ کر کرده چه ده ده خبر مشر خبر مني كدل سا ورکلو كدل سا ورنکلو ندي باعكس باني رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کردے چی آغا مسلمان چی دا خپل مشر خبر منی کسی والا ورکلو او کسی والا ورنکلو نو بے خبر نمانی وچی دا فرق پا دیدوانو کی دا دے چی دا اولنے چی دا خپل مشر خبر منی دا ولی الامر خبر منی نو آغی دا اللہ دیری نمانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وطبیلی نو دا دی سر اکار نشتی چی دے مالا سا حق را کئی کن را کئی کن که حق مالا لکو دیر خدا کر رای نکو ناغی سب بوسر سوک کئی او بوسر اللہ کئی خوزب آغا سکو ما چی کم پا ما بنی لازیم دی دا دویم دنیا پرست دے دا دی سر اکار نشتی چی اللہ سوئی دا اللہ پیغمبر سوئی دا دی سر اکار دے کدی باچا کدی ولی الامر کدی وزیر کدی ہر سوک که زمان خیالی کهو کوری را کهو زمکی را کهو بیا که ده هر بلا ده و که هر دین سر تعلق ساتی منگه خبر منو خو کچه تو سر زمان نلگی ده خو کده که دیروم خصیفاتی و دیروم خصره خود دو سر نلگی رسول سلمو چی ده دنیا پرستی زکر چی ده کار دسه سره ده اگه ده پیسو سره ده پیسی را کهو خبر دی منم پیسی دی بندی کلی حق تی نراکو نبی خبره بیا نمانم نو چی شد اللہ و اللہ دا پیغمبر خبره دا داغی سر کار نیشتی دا همه نقطه دا سات دا دا منحج مسائل دا منحج ازده که دا سلف سالحین و منحج ده دا قرآن و دا حدیث منحج ده
فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ده المنافقان صفته. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله أو كدوي خوش على الشيوه باغسة چور كريدو يتالى ورسول داغ بريريان دي جي ديس وخان دي ولي وخان دي تسو دي كوي خي اي داغ سرم اختیار شتوي كدوي خوش على الشيوه باغسة چور كريدو يتالى ورسول داغا وروي تسوی جنہ پیغمبر نے سمغ والے اور داغ سر خزانی نیشتے ہیں دیجی گرے سمت لب سڑے حیران شی چیدی جاہل تو بوستے سے خبر دے سر روانہ نو موضوع شایتا ہوگو رہا دی روانہ دی چی پیغمبر با صدقی ورکوالی کم زکاة چی باغت را جمع کردو کم صدقی آگا بے تقسیم ہوالی منافقان ہو بے اعتراض کردو دا موضوع دا کر اللہ سبحانہ وتعالی وی وی کچر تا دوی رازی شے وی پا آغا سچا اللہ ولا ورکو نو اصل بنیادی دا رزق سوک ورکی اللہ ورکی ورسول و پیغمبر دا آغا دا زکاة و صدقة چی کم پیغمبر سر آجما شوید نو سبب خواہ غیر پا ورکو ولو کی کن نو دی مطلب خدا سنے لے چاگا دا خزانون ورکلو غیبیات تی دا غسر و دا غسر کنجیانی دی دا خزانو دا خود اگوی خبال بیا عقیده ده دلتا مسئله ده خاص محدود مسئله روانه. وقالو حسبنا الله ویلی ویدوی چی پورا ده زمان ده پار اللہ سیؤتین اللہ من فضلی زرد چرابکی منتا اللہ دخبال فزلنا ورسوله او رسول داغا بتقسیم سرا. یعنی پکر رہا جدوی سبر کرے وے کہ وہ تسید ملاوم نشین سبے وے لے وے اللہ بے راکی وے پیغمبر بے امراکی اپا دی بغلی شے وے اِنَّا الى اللہ راغبون یقینا من خاص اللہ تا رغبت کون کیو. در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا تقسیم بانی در منافقان و اعتراض در بعد اللہ پا دیر روان آیت کی در صدقات و صحیح تقسیم و داغی حق دار بیانی چی در سوک دی چی اغوی لدر صدقی در زکاتون ورکولش در روان کسان چی کم دی در آغی دی چی دوی لدر زکات ورکولش یہ عام صدقی کنا دلتا خبر در صدق زکات تا زکاة پا ام دی کسان لور که کم چی بگی روان آیت کی دین اللہ بل لینی شور کوره نلوی انما الصدقات للفقراء یقینا زکاة ندید فقیران دپارا والمساکین دمسکنان دپارا فقیر و مسکن آغا غریب چی دوم رسو سر نشتی چی دا غد پار کافی شی دا غد کورول پار کافی شی و پا دی که بار بار منگ دا مسئلہ بیانو چی گره غریب و فقیر چی کما نقشه زمان پا ذہن کی دا نو دغا نا اخو انتہائی درجہ فقیر و غریب دی اخو فقیر و غریب دی نا پاسانی سر تتمیلوی دیشی زمان پا ذہن کی اغدا دی چی دی با سوال کئی اب سکئی سوال وکی نو دا خپل خپلوان دنیا فقیران دی و مسکیران دی چکم دی که دن نرازی اللہوی زکاتون والا ورکوالش نو دا خپل ترور بی تر بی ماما بی دا رور بی چی اغا جودا دی و دا غده رور لزکات ورکوالش ها اصول و فروع که مسئله دا اصول و فروع چی تان برای و تان کتای تانا برا لگا پلار مور او کتا بیا بچی او نوسی او دیسی دا مسئلہ جیسی دا اوی خرچہ پتا لازیم دا چی چا خرچہ پچا لازیمی نا غلا زکاة نیشی ورکو رہے زکاة دیکی دا حیلہ شوا
چې خرچه په ما لازم ده نو زکات دې شو د دوی خرچه نو بس ظالمان د سیو پیر نو بار بار د ته پوښتنه د علماو نه کیږي دو پیر غما نشه و چې مور پلار له زکات ورکولې شو کنه یو خدای مسله ده د سوال جواب خو هغه مخکې دا خبره چې هغه سره په خپل جون باندې سکی چې هغه مور پلار له زکات ورکوي د له جون سره جون دی دا وی جون نه چې ته مور پلار له زکات تر اغسطه دا غوی له وړي او بیل له ته پوښوم کې نو دا دلیل په دې باندې چې د قیامت هغه علامه کوم چې رسول سم ذکر کړی ده او هغه دا چې بچی به زورور شي په مور پلار باندې او په روایت کې داسې راځي سبحان الله چې کشران به په مشرانو زورور شي نو مشرانو بیا اغوی ته محتاجی دا اغوی خبری ته بگوری او ده دیسی ده نسبه مشر غریب کشر لگه خبره کهی او دا با دیسی وکو دا با دیسی وکو مشرانه غصبینگیری ناسی خبره اوری نکه آقا با کچه ده اتکو کی چه بایی دا خبره بمانه نکه که تا زده خبری که پخانه ناسی بیده بایی دا چې دا خبره کوي د مشرانو ته چې ته زړې خبرې کوې ته قمقل ته نه وځم چې دا ویلم ورته سمه خوټ کېږي نه ها خبره درباندې ښه ونه لګېده په طریقه یا پوه که یا د دې نه غوره بله طریقه شتي هغه وکړه خو ده ته خو داسې مخامخ ویل چې ته نه پوهېږې او ته قمقل یې او ته زړې خبرې کوې دا د کوم ځای خبره شو صحیح ده ستا خبره صحیح ده که پوه کولی شو پوه که ستا دا خبره که دا مشکل دی صحیح خبره دیسی ده نو دا مشران اوس دی کشران و دا کینی پاسی والله چی دا غشان ده مشران کشران و دا کینی پاسی ور او دا حدیث نده ثابت تره دیر حدیثی دا ما غا حدیثونو نتا اوس دا فایده ذکر کرده چی یو نخه دا قیامت تره نجدی که دو داده چی بچی با سشی زوروری با مور و پلار بانی او مشران با دا کشران و خیزمت کئی مشران با دا کشران و خیزمت کئی علماوی دا عام خبرم دا لکه لازم نا چی مور و پلار بای لکه سپنگیر بلی گئی دا چا خیزمت با کئی دا یوزوان علک بای اولی که دا خیزمت با کئی او پا دکی با دا عدب و احترام نی اغتا با کنزلیم که اغتا و بدل دیمو عدب و احترام بلکا قیامت تنیجدی سشی او بختم شی و سوم اقا حالات تی اگر کسی جور دننی تلی مشر کشر دا رورو و رکی زمان بری دیرو کی دا مشر با سمر عزت و سمر قدر و احترام بزنگ با معاشره کی و دقا مشر سپینگیره چه چه سر کمره کی چه سر دیره کی اکثر دا لکان پوری خان دی دا بیا دا ووی دا بیا دی سی ووی خیرم دی کنه دا دا بیا دا بی او قیامت ترا نجدی که دو نخدا چه مشران پوری توغی که او مشران تنگول او ساغا مشرانو ما غم مشران نیست. مشرانو کیم کمه ایه؟ من یواز یو طرف نه ادو چه بسرب کشران مشران آقای دیجوز مشران ناسی ده کشرانو سر ده فحشی خبری که یا پیل مونا و دیش او ده هر سیو زی گوری نه به خدرو کی؟ ها؟ او خدر نکرد. سه خدر به کی؟ سه احترام به کی دیسی مشر؟ چه اگر داغ سر دق دق گناه بری کارونو که شریک تی مشر خو مشر نمشر تیه کار که مور پلار لزکاة دا پدینی چه ورکوله چه تا بانی دا غوی خرچه سده آغا لازیمه ده نو چه کل تا زکاة ورکوی
نو کوشش کوي چې د غلې ورکه خپلوان ولا حدیث کې درځي رسول سمو چې دې دوه اجر دي یو د زکات او د صدقې اجر شو او دویم اجر د خپل ولی شو دو ثواب دی وګټل انما الصدقات للفقراء والمساكين دا خبر موږ چې مخ کې تیر شوی ده چې فقیر ډیر غریبي او کمسکین ډیر غریبي والعاملين عليها او کار کون کول را چې مقرر باغی باندې دوی ته مغستیش کم اداري کم مشرانی اغوی دوی له مناسب تنخواه مقرر کی چې تاسو را منډه وهئ د زکات را جمع کوي بیا د هغې تقسیمول نو د هغې به ستاسو ته دوه دوره میلاویږي لکه رسول سم به دا کسان لرې لرې لیږل لکه یمن ته او د بهر ملکونو علاقو ته به یې لیږل د هغې ځای نه به هغوی زکات را جمع کوو رسول سم له به یې راوړو بیا به تقسیمو نو غټ کار دی غټ محنت غواړي غټ زور غواړي نو دې لپاره د دوی که څه حق مقرر شي نو الله دا اغستی شي والمؤلفة قلوبهم او کسان چې خوشاله لکی زړونه دا غوي نږدې دي دین ته د دې لپاره د لوړو چې زړه څه شي خوشاله شي او په اسلام کې داخل شي اسلام کې ننوځي نو دې سړي ورکول جایز دي وفي الرقاب او پازادولو د سټونو کې ازادولو سټونو کې څه مطلب دی علمان ازادول او دغه شان نور څه قیدیان قیدیان ازادول لکه چې یو کس جیل کې دی پیسو د لاسه بند دی نو دا پیسې ته ورکولی شي د هغه باندې چې کومه جرمانه ده یا دیت دی یا کفاره ده که هر څه دي نو د هغې د لاسه هغه بند دی او ته لاړې دغه دې ورکړو نو دا جایز دي والغارمین او قرضدارانو لرا هغه قرضداران چې د خپل بال بچو د وړو د لاسه په هغوی باندې د خرچو د لاسه سړی قرضدار شوی ده او په باندې قرضه ډېره شوې ده او د هغه سره هېڅ نشته چې بیا دا قرضه ادا کړي غریب دی نو ده لهم زکات ورکولی شي یا یو کس دی والغارمین رګدام راغی چې یو کس دی دوه کسان یې روغول او دغه روغې د پاره تاوان کړو چې وای کې د پیسې لګېدلې نو هغه لم دغه تاوان هغه ورکولې شي دیم د زکات مستحق دی او فی سبیل الله او فلا رد لک فلا رد لک مراد دلته څه دی مجاهدین چې جهاد کې د الله په لار کې هغه لم زکات ورکولې شي کڅوګ دا وی چې فی سبیل الله عام ټکی چې الله د پر سکر کیږي به ای کی ورکو نو بیا به تمنګ دا وایو اگر کدی کې مفسرین اختلاف دي علما او بعض علما دا عام دي بعض وی چې نه دا جهاد پورې خاص دي دا مخ په ځای سره په دې مطمئن دي چې دا جهاد پورې مجاهدین پورې خاص وجه دا ده چې فی سبیل الله عام شي نو به دې مخ کې دغه څه ضرورت ته چې الله یې ذکر کوي للفقراء والمساكين والمؤلفة قلوب في الرقاب ده طول في سبيل الله كن رازي طول لازي كن في سبيل الله نجودا ذكر كورت سزورات وابن السبيل ومسافروا لنا دا اغا كسان دي چه دوية لزكاة وركوزة سو كسان دي اتا كسان دي دوية لزكاة وركوزة دلته هم مسله زکات کډيري یو کسلم پور اور کولای شي او که تقسیمه نو هم جایز دي
خدا باز کسان دیش چل کی جی دومره تقسیم کی جی دهاری و دفایدی نه او بس ده ده خدا ایرسی چلا شا دیر خلق به واخلی خو سوی دیر خلق به واخلی خو یوتیم فایده وانا هست دیگه دیتم سوچو که چیزا خود پلانی غریب لده پیسی ورکوم یا بل زکات چکم ده ورکوم دیتی تیس فایده ملاوی گی و کنه خود تصریب خفل دغه که چی ده ما وینی که ما زکات رو خوشحالی گی پا دی بانده که نمبری جوڑه نبیا حسیده ده دیر بگوری او که دیتی تی سوچی چی دغه غریب تی فایده ورسی نبیا ورده دغه دیو که دومره مکم آن چی آقا فایده نه او بس بلا مسئله لازم نده چی تبا یو کس توی چی دا زکاة تی خبرولی لازم ندی دا دی عوام پدی زین که چی لازم بودی سلی توی چی دا سلی دا زکاة خصوصا زمان پختانا دا دیس قوم دی چی پا دی باب که حیا و شرم ولا ورزی او خپل بیزتی محسوسی دیسی حالانکه ایچی پا انسان بانی سخت راشی نو درون ندرون سلیسی شی آغا کمزور ایشی زکا شعر ویوی حالات می کلنا کلا دسی را گیر که دسی کمزور که چی بیا با دا قارغا بچی تم شاہین وی ناغا زورور سلیسی شی کمزور ایشی درون سڑے غریب سپکش مخوری سڑے کمزور ایشی نو در حالات تی پا انسان بنی رازی یو دیکھ سہر جنشتی اس بیزتی ندر اس بیزتی ندر چی سوک دا چان مرست و آخری نا غست غور دی کده دا امیدی دا زان نجز کوشش کم محنت کم سید خو کرنا کرنا دروازی طولی بندیش بل ایس دروازه پایتی نشو ده مجبورش نو ایس خبر ناغستهش دی بل تا منگ دا وایو چی لازم نه ایتا ده تاوی چی ده زکاة یوا نو بل منگ ده تا دا وایو چی خلق خبروم حال طبیعا منگ که بل مرز ده کن یو خوب دی سلیتا لازم وایو چی ده سره زکاة تینا دویم پا پیسبوکو مورکوال واری کن ها؟ سره جو پیسبوک خود چانی دور کرنے نگا پیسبوک نیجی تا وی نگا پیسبوک شو کرنے کور کی دیو یا طولو پا مخ کرنے پلانی لے مور کرنے اس گورا دستا دا خزا چکل دا غد خزی سر ملاوی گی دا خزی تا بو جزما خوانستا خوان لزکاة پر کرنے آغا سره تا ولی دا خزی پا مخ کرنے غریب سپک کو ولی دی کم زوره کو یو خوانم دا نخوا خی چیزا ما خیز تا دی خبری پتا ہو لگی خوخی؟ نخوخی یو پلارم دا نخوخی چیزا ما بچو تر دی پتا ہو لگی چیزا ما پلار لچا زکاة ورکڑا آقا پا منگو لگو خود تا بیزتا کرو کنن تا خبر خورکو خبر خیز تا دی کورکو پلانی لن ورکو زکاة آقا لار آقا خیز تا ولو ہوئی قبلو ما سلیستا سلی لوی دور ورکو غریب خپشو بیاو بیچه خیز تا پتا ہو لگی جنو بیاو تو کی لے خبر شو وڑو تو پا مخ کی دیو سبالا پا مدرسه کی پا سکول کیا وڑو تو بچو تو لگو اسلا پلار لازم پلار پیسی اور کڑی ہر سپا معامل ستا دا چا سر دا دا اللہ سر دا بس اللہ تا پتا دا اللہ تا سر پتا دا دق زن سر بزرکی ساتے چا اللہ تا پتا دا اللہ دا ہر سر زرب برابر که نیکی ده و که بدی ده حساب کتاب و تا معلوم ده تخپل کارو که و غلش نو زمانگه ده معاشره ده پاره ده سو خبری اهم دی لازم یو ده چی زورت ده تراغه بلس اللہ ارنوه نو آغستهشی وای خلیس خبره نده خود ده بلتا منگ ده وایو چی لازم نه اشتره تاوی چی ده زکاة ته و تاوی تاسره بس حدیه شوه مرسته ده سره کومه و دیسی خبره دویم بیدین سو خبرو ما چی ما دادا چل کرے دسکے چی بیدات پتا چی سمو معاشرے کی دیسی سلینے چی خلق خبر شو بیا خبر مخی تروانے و بیا خلق یوزی کی باسکے بلزی کی باسکے داغت جون دی ختنکو نو
هغه څه ګناه نه دی کړی خو په هغه کار دې څه کو پښیمانه دي کوم چې ما ولې دا کار کړی. د یو څو خبرې اهم دي او لازم دي یادې ساتل. بل دا چې زکات ورکوي که نه زکات نو په پراخه سینه. په سنن ترمذی کې دا حدیث دی رسول صلی الله علیه وسلم یو څو نښې ذکر کړي، یو څو کارونه وایي چې کله دا زما په امت کې رالو نو زما په امت باندې به زلزلې، طوفانونه، سیلۍ او مخونه بدلېده، د مخونه به الله مسخ کړي او ځمکه چاوده او خلکو ننوته، دا عذابونه به پکې راشي. نو په هغه کې یو عمل رسول صلی الله علیه وسلم دا ذکر کړی دی والزکات مغرمه، او زکات به خلک داسې ورکوي لکه ته چې د قرضه اخلي نو هغه به داسې په نازړه روان او خپۍ او دا او دا، دا الله قبلوي نه. دا زکات الله نه قبلوي. ولې؟ دا خو ته داسې لګیې لکه الله چې دنه په زور اخلي او الله ته په ضرورت دی او ته یو بس نه ورکې، دا الله سره ستا تجارت دی او دا پتا لازم دی په پراخه سینه په خوشحالۍ سره او ای الله تا را کړی دی او تا ته واپس کوم نو مال به دی اجر راکړي الله تیرا نه قبول کړي. دا مال دیم د الله دا وم دغه، نو دا الله مال ترالی او دا الله په وینا او دغه په لار کې ورکېو تندې دې شي کړی ته به چې په دوی شي چلوش، نو دا طریقه دا ښه نه ده. فريضة من الله فرز كريش ويدي دالا ترفنا والله عليم حكيم أو ألا بوهدي حكمة والدي ومنهم الذين يؤذون النبي او باز د دې منافقانو ناغ کسان دي چې تنګي پیغمبر ويقولون هو اذن او ويدوي د اوریدون کې د هرې خبرې دي. ځکه الله سبحانه وتعالی وایي چې منافقان دي چې خلک دي چې باز په دوی کې تنګي څوک پیغمبر تنګي ويقولون هو اذن نو بازو په کده خبره کوله العياذ بالله وي دا پیغمبر وي ساده سړی دی بصیرت وسره نه چې وزار چې خبره ته وږي خو دی وي مو موږ ته قسمونو خو زمونږه خبره مو مانی وي. نو پیغمبر ته به العياذ بالله د دې خبرو نسبت وکړي چې دې نه پوي په خبره باندې الله دا غي جواب وکړي. قلت ورتوايا اذن خير لكم اغوري دونك دغور خبر استاسو دي هر نوري كم اوري غور خبر اوري يؤمن بالله ايمان لري بالله باندي ويؤمن للمؤمنين وخبر من دا مؤمنانو اخو په مومنان او مئین سره و استاسو په ځای کې منافقت ته نو هغه ته دي سبب ته جره منافقان دي ا خبره ده چا مني اخو د مؤمنانو خبره مني خو د منافقانو په تندي خو نه دي لیکلي چې لاس دي د منافقان دي. الله دې زکه د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع وکړه چې پیغمبر خبره اوري هغه خبره چې پای کې د مسلمانانو لپاره فائدې او چې کومه د هغوی لپاره د رحمت سبب وي. د هغې وجه دا ده چې پیغمبر نرم انسان دی، په الله ایمان لري، د مؤمنانو د خیر او د فائدې خبرې اوري. ورحمة للذین آمنوا منکم او رحمت دې د پاره دا کسانو چې ایمان راوړې دې ستاسونا والذین یؤذون رسول الله او هغه کسان چې ضرر ورکوي پیغمبر د الله ته
لهم عذاب أليم داغوی دا پار عذاب دردناک دے يحلفون بالله لكم ليرضوكم قسمون کی دوی پا اللہ بانی تاسو تا دا دید پارا چی خوشحال کی تاسو دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر بیانی چی منافقان چی کل زن لشی نو مسلمانان پورے بے خاندل دا اللہ پیغمبر پورے بے خاندل خود چی مخامخ بشنو بے سکول بے بے قسمون خورو دید پارا چی نا مسلمانان رازی شی و خوشحال شی والله ورسوله أو الله ورسول داغ أحق أن يرضو دير لا يخدي دي رزاك دياغ إن كانوا مؤمنين كشري دي مؤمنا الله يدي دي سوك رازيكي الله ودى الله بغمبر رازيكي وي أغدر حق دار دي ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله أي نبوي يدوي جي بشكا غسوك جي مخالفت كيد الله ورسول داغا فأن له نار جهنم خالدا فيها نيقينا غلرا ورد جهنم دعميش بيباغيكي ذلك الخزي العظيم دا شرمندگی دا لویا يحذر المنافقون يريجي منافقان أن تنزل عليهم سورة دا دينا چه نازل شبا مسلمانان باندي وسورات تنبئهم بما في قلوبهم چه خبر باور کی مسلمانان تباغس چه پزرنو دا دی منافقانو کی دی دا دی نبو یریدو پرون دا خبر من ذکر کرک او پس سورة المنافقون کی براشی يحسبون كل صيحة عليهم دوی بناسو پا مجلس کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم او دیسی پتہ بوتو لگی چی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وحی روان بس یو بلتا بے اوکتو دی سورت پا آخر اکی براشی سورت توبہ پا آخر اکی صحابہ کرامو بس سرونا ٹیٹنی ولیو دیر محترم ہوئی او بے چی با وحی رات لابا بلکو غری ناسو کتر ازمکی تبا کتو نو دغا با موقع دوی با پکی یو بلتا کتو اشاری بے کولی اشاره به داو کرده چی پتن لگی وحی را روانه دو دیسنه چیز همون ببارک نظر بعضهم الى بعض اللاوی دیو گوری بازو تا هل یراکم من احد سوخمینینا سوخمینینا چانه دا چانم سوخنینی تسودي داخل أبين لسم روزي لتسودي شيو يطول كوشيش و مهنت و زور و طاقت دا چيش و چرت دا صرف دا پروجی که قرآن تا که ناسته دست اول خودی یاد اولم ندی بکار قرآن تا که ناسته روجی که کمو جغرد تور دیوالی رچی یاده املا روجی که چی تا قرآن نوه و که نیو تا نو درستن تا بسکی تا کیسه روجی خود دیده دیده پارا نو یاده ویسل چی ما دیش وکلو ما دغ وکلو درس لزو تراوی کهو تاجود کهو نیکه میکو نا تا که دا خپل فائده دا پارا نیکه میکو و داری چی اداخو عام مرز دے پا مسلمانانو کی عام روجی پاول ورز دا سمر گنے پا جماعتنو کی لی دلی میں آگنے کنی او پا کورنو کی او
دا شیر اوڑی او دغر اوڑی او پٹی بانی کپڑا روا چوئی او او سد بھی روز شروع شو دو دری روز سم مسلمانی سم جمعتون ٹول ڈکی او چی تری سکار کیم دیش لگ لگ ناروائی نو دیش دا بیدی نو براتوئی دا اللہ نو ویرے گا روز جدو سم مسلمانانی دی دا موسمی مسلمانانی دا کم مسلمانانی دی موسمی پا دوی موسم راشی بیا دا دغه کمی کمی وسو ګر مازیګر به مانځي کې سمره شي اوس مازیګر به مانځي کې به متا دګان ډیر نه ملایي ما خام به مانځي کې بس غالو اوس ما خام مانځي کې به جمعه کې ته خزې ملایي سحر مانځي کې خو بالکل کی جا خپل نور سنې کنه نسوار هم بند شو سیګریټ هم بند شو ډوډۍ هم بند شو چیم بند شو نو یو ځای پاتې شو کوم ځای دې جمعه نه به دې ہر یو سڑے وہ بکرہ روانی وہ ساگا سہر منزی کیم کر لیٹو مراشی زیرت ملوی گی پا جماعت کی نو داغ دی دا اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ در ریاکارینا پا امن کی ساتھی علماء دا ریاکاری دیر علامات ذکر کری نو باز پا کدار یو دا چی دا خلقو بمخ کی جذبائی خلقو بمخ کی سی جس بھی لگو تم ناسی دیم ناسی دیم ناسی دیم ناسی ز قرآن ویم خوچی زان لنا سم بیا قرآن نراخلم سو جدا چیر سلور پینزو کسانو بمخ کی ز قرآن راخلم تلاوت کوم او چیر زان لنا سم زی تلاوت نکو خوچی چل لے کن درشان دا عبادت لاد و دری ورز جذبائی بیا ختم شی وسو ما آغا آغا پاول ورزی چسمینا ٹوپیا چولی او ما سبخیل منزه در اغیلی و جماعت تا او دا قرآنون نیازه زر رواق است و تسبیح چه سر الاس که او ساقه او دا پراتی دی او دیدی پا او که لبیا خدا دی چه کم منزه در پاسی ما زیگر دا بگی لبیا آغا پا غوی که دا غوی اغا بزرگ دی یعنی ما خام تا نیجدی چه رپاسی شکر و با چه روجه دل ماتی که تا بایش در روجه دا ملی نیولیه پنو را تیو کس لگی او اپلانے غوثو اپلانے غوثو ما ایدہ چلی کو سڑی سر جنگو کو روجے و روجے سر تختر ما کسان توی ما دیسی کس لدا جواب ورکاو چی زمان روجے دی مار پارنی ولی رس چلی زان گرم گرم کیو چتی گیو لگی دا یو نمتا سر با دیسی خبری کی تبا ایج دا روجے لکی ستا دا پارنی ولی زر برا سر گرم شی زمان پار خوی نانی ولی زور کی گئی دیسی نا خپا اخلاق و پا طریقه خبری که روجه خطر اللہ دا پارنی ولی نخپا زن و خپا فائده دی پکی دا نخل کو سر سر جگڑی که دا خصوصا دلتا خوال الحمدللہ دا غا مسئلہ نی دکی جا اکثر دا خلق دا ورزی بکی خوبو نم که یا نعمتو نم دیر خوالتا پا ملک کی چنے نا مازیگری کی دا سم دا که دا کشتی آغای و دا غی دا جنگونو ناروا او قسمه قسم خبری او طریقی او ده جنگونو خبری ده که توری ده غالین ده ما خام منزن مخ که لگ بازار تر اوزال تا هر سب اینه ده سپرون اپروز موردو چه سواد که چه ده کسان وران شیوی ده و پا یو بل دزی کردی بیا بگی پولسان را غلی و پا غویم دزی کردی و ده کم روزه شو یو کس را شاید بل سر داخل کسان را غلی داخل را غلی او یو بل والی والی خبرت ما چوٹ و بکو ترسید رہے بیا پا یو بل دزی کری او دیو بل نے کسان ہو جلی بیا پولسان را غلی چی نخلاص کی پا غویم دزی کری او دیو سا دا رو جا دا خود سر تختلی داخل سر تا چیو فی جاگ دای نوستا باشی دوی دا رو جا چا تا زمان دا پارنی ولی چیزان گرم گرم کئی روجو خود اللہ دا پارا دا اللہ دا پارا بگی بندگی کوئی دا چیستا سو دا زور کم نش دا طاقتم کم نش پکار چی دا خبر روانی پکار چی دا سو خطر اقیوک چیستا سو دا جذبا پاول ورس پکارو چی دومر نوی سمر چی وست پکاروا چی ننم دی روی سبا بیاد دینم زیادا بلوز بیاد دینم زیادا اللہ دی مگلا دی طاقت و توفیق را کی نوی خوصی پی در سنو کی او اللہ سبحانہ وتعالی دی انشاءاللہ دا اللہ نظم دا امید دے چی
یو مسلمان د الله پر لکس او کی لک مهنتو کې الله ولډیر سو ورک د الله نه د امید ان شاء الله چې د دې درسونو او د دې ناس ته په بدل کې الله موږ له ډیر سره کوي به نه الله نو کوم ذکر یو ها منافقان به یو بل توکت هل یراکم من احد سوکمین غنوی صحابون ثم صرفوا نبي بردي بيتك نوت ولبوتو أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم دلتا اللوي كنا دي سنة جيو سورة نازل شيء ومسلمان وتزمون حقيقة بيانك قل استهزئوا ويا ورتا توغي كوي إن الله مخرج ما تحذرون يقينا الله راويستن كده داغس چيري گيتا سو داغينا سديغا حقيقة تدوي اغبا الله رخ كاركي دوي تيري الله رخ كاركي وسنين بعد الله سبحانه وتعالى وقيت اشاركي رسول الله صلى الله عليه وسلم جكلت تبوك تلار بعض خبري ده تبوك سري تعلق ساتي هم پرون بيان كده نو باقا وقت يو منافق ده خبرو كده بعض علماء عبدالله بن عبي بن سلول ده رسول الله صلى الله عليه وسلم روانو خاكو سر ابو بكر صديق و عبدالله بن مسعود و نور صحابه كرام رضي الله عنهم اجمعين نو ده ده خبرو کرده پا غو بوری وخندل وی زمان ده قاریان چه کم دیوی ده سیب خیر طول راواتی وی ده وی بوزدی لقوم ده صحابه کرام وطه وی ابو بکر صدیق ردن و ده شانور ده بوزدی لقوم ده وی ده جنگ بوخ که دوی پتنه یو ده غنیمتون و بزکت از یو برسی نو ده خبره صحابی واری ده وراغ رسول سلام ته وی الله يتولى نازلكم ولئن سألتهم أو كتبوسك تددوينا ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب خام خاوي بدو يقينا من قزان مشغول أولو بمكولي رسول صلى الله عليه وسلم خبر كفر خبر كافران شوية تاسو ما فياني وقتي در رسول صلى الله عليه وسلم نه او در رسول صلى الله عليه وسلم اوخ پدي پدي پوري دا کسن خطه او دا خبی پس مکر اخکو دا کیری یا رسول الله منگ سفر لنده و یا رسول الله زمانگ دا مقصد نو خانو سفر لنده وی پدی لنده وی چو پر پیغمبر پوری خانده اغبا ملگرو پوری خانده قل تورتو آیا ابی اللہ و آیاتی و رسولی آیا پا اللہ پوری او دایتون داغا و رسول داغا پوری کنتم تستازیون تاسو توغی کوئی پا دی ٹیم پاس کوئی پا دی سفر لندوئی چی پا اللہ پوری خاندی داغا پا آیتون پوری داغا پا پیغمبر پوری خاندی لا تعتذیرو عذرنا مکوئی قد کفرتم بعد ایمانکم یقینا کفر کرد تاسو ورستو دا ایمان ستاسونا عذرنا بنا بیناوئی ولی دیکی تاسو کافران شیوئی دی خندا دلاسا او دی مزاق دلاسا دیزگی و سو مسئلی اولنی مسئلہ پا دین پوری ٹوغی کول دا کفر دے ولی اعوذ باللہ کم سالے چی پا دین پوری خاندی دے مرتد کی گی دے دراس او پا دین دارو پوری ٹوغی کول دا پتب قسم دے یو سالے دے دین دار دے گیرے پر خودی دا منز و دست کئی عبادات کئی نیک انسان دے صالح انسان دے او بل داغب دی
لباس پوری دا غپدی گیر پوری او پدی پوری دی پوری خانت دا خندا کفر دا کنا نو دا په دو قسم دا اولنی کدا خندا د دد دینداری دل سی بیا کفر دی او کدا خندا په د پوری د دین دل سنه د خود دی په منس کې خپل ذاتیات خپل مسله دا نو بیا گناه دا خو کفر نده بیا گناه دا خو کفر نده زکی چا خوشی کوره دین پکی ما نده یاد کرده زکی دا پوری خاندم یا زمان دا سلس خبری دی آقا زمان دا مسئله دا دین داری دلسنه آقا وی خاندل ستا پا گیر پوری وی خاندل پا دی پوری چی تا پینسی دا گیتون برا کردی دی یا ستا پا بل عبادت پوری و خاندل دا دین دلسه نو دا بیا څه دی دا بیا کفر دی ودیریږي هغه خلک د الله نه کوم چې خاندي په دې نیکانو خلکو پورې نننۍ شپه هم د پرونۍ په شان ده څه بدله خو نه ده منافقانو څه ووي وایي زموږ دا قاریان خېټ والی دي او دومره وایي جهادونه میادونه نه کوي دا بوزدي له قوم وایي دوی په غنیمتونو پسې ګرځي نن سبا داسې خبرې کېږي که نه کېږي یو شیر دا مولیان مړه خېټې ساتي مړه دې ته وګوره چې درس کوي دا دې به دې بولم تنخواه ورکوي دې بولم پیسې ورکوي نشتی دین نشتی د الله نه یره نشتی اوس په کې نوې نوې خبره په کې دا راوتې رابلوزي ورکړې وې مولیان وزغلوي او د خپل دین خیال وساتئ سنا شنا خبره کړه د دین خیال وزتی مولا وزغلوه نو د دین بس خیال ساتي د دین لو بیا مولا راولي چې بیان کړه ته خیال خو تر دین ساتي کنه نو د دین خو بیانول غواړي ته به څوک بیانې جبرئیل السلام برځي نو بیا به څوک راولي بیا به مولا راولي ته خو وزغلې تا خلک دي چې په علماء پورې خاندي یو عالم نه غلطي وشو انسان دی موږ دا نه وایو چې منګه زه سو وکالت کوم د ټول علماو یا د هر قاری سیم نه په علماو کې خبر شتي قاریانو کې خبر شتي زه دې ملګرو ته ما یو فایده ذکر کړې کېدی شته اوسته یاد او دا ډېره ناشنا فایده ده چې د عوام په دوه قسم دي بی دینه او دینداره عوام چې کوم عام خلک دي بی دینه او دینداره دي دغه شان د علما هم دوه قسم دي بی دینه او دینداره په علماو کې موږ بی دینه او دینداره شته یواز علم تا دیندار نه جوړي علم خو ست سره معلومات رالو د علم تر ست سره لو معلومات د سې کسانو مشتي چې علم مو سره شتي او د الله نه نیری شتي کې نشتي شتي خدای سي مشتي چې علم مو سره نشتي خو دینداری به کشتي د الله نه یری زمون د زین جوړ شوی دی چې علم مو سره یې نو دی بل لازم د الله نه یریږي دغه خو دی خو کړو یو بس به کار روان شو نه خو غټه جامعه ده غټه یونیورسٹی ده غټه مدرسه ده په زرګاو طالبان زموږ په ملکونو کې هر کال فارغ کیږي دا ټول به د الله په لار داسې رواني لکه څنګه چې الله غواړي په دوی کې به دروغجني په دوی کې به دوکه بازي په دوی کې به جاهل وي کم علم به وي په دوی کې به دنیا پرسي په دوی کې به دیندار وي قسمه قسم خلک به وي نو ته به څه کې کوم چې کمزوري د هغه به رانیسي بیا به د هغې د لاسه ټول دین او ټول علما بدنامې شتي په علماو کې بی دینه او زه وایم بی دینه به کې شتي شتي په قاریانو کې بی دینه او شتي په کې داسې رزیل چې د هغوی هغه کارونه سړی یادولی نه شي رزیلی شي په کې هم شتي خو څه وکړو د هغې د لاسه ټول بدنام کړو ها نشو بدلاوه اوس په عوامو کې بی دینه شتي که نشتي خډیر پکې شتي خو که زه داسې ووایم چې ټول عوام دغه شی دی دا ظلم دی که نه دی ظلم دی ته د یو دلاسه ټولو باندې دا ټاپه لګې په بیټکونو کې د ډېرو خلکو بیټکونه په دې ګرم دي په علماو پورې ټوغې او خندا او مزاق دا د خېټو دپاره لګي او د هغه دپاره او دغې دپاره او په دې ځای کې یو فایده اکثر دا په دې سوشل میډیا باندې او په دې ټي ویانو باندې او په دې ډیشنو په دې چینلو باندې دا
د سیاست ته خبرې ډیر کیږي دا پارٹی کته واغه پارٹی بر او دا کته دا بر نو په دغه باب کې بیا دا خبره مخې ته راځي چې دا ډیر عوام بلکې پوه پکې مشتي هغوی په دې علماو پورې خاندي مزاق کوي ځکه چې د پارٹی خلافي لکه په هغوی کې یو دی فضل الرحمن مولوی صاحب مولانا فضل الرحمن او دا غسر چې کوم نور علما دي یا د بل څه جماعت دا غسر علما یې یا دا اوس چې کوم راجمه شو ټول یو ځای شو څه ګورې د چا ملګری نه یم چې دلته راغلم او د هغوی دغه کومه زما ښه غلط اختلافات دي د هغوی سره خو اے عامي او اے بی دینا تاسره دا حق نشي چې تباغه به خبرې وکړي تباغه بورې وخاندي دا تصویران جوړول د علماو الحمدلله دا زمونږ سینې دي چې پراخه ده هر دغه ته نور د چا سینې دي چې نه پراخه هر مکتب فکر ته زمونږ سینې پراخه ده مونږ دا وایو چې عالم دی کده دی وبندې دی کده بریلی دی کده شیعه دی کده پرویزه دی کده هر یو مولا دی حیاته دی مماته دی هر شی دی د ده په مسلې سره اختلاف مونږ کولی شو د ده په مسله باندې رد کولی شو د آدابو د شریعت د پولو به پکې خیال ساتو خو دغه نه چې تصویران ولا نشر که په هغې پورې خانده یا د ده د کور مسله د ده د ښځې د ده د بچو مسله هغه بیانو بیا پورې ټوغې کوه او خانده یا دا چې د دومره پیسې پټې کړې یا دا چې د خېټه غټه ده یا دا چې د ده خېټه وړه ده یا دا زما یې د خېټې سره څه کار دی د بس پردي خېټه کې هم کاري په څه کې کاري خېټه کې وي ته ودره خېټه چې راوتي وي ته یې مره وباسه که نه ته چا منه کړې ته یې مره وباسه دا د ده خېټه چې وي راوتي ده که نه لیک ستاسو چې خېټې سره څه کار خپل کار کوه زما اوس د یو عالم سره اختلاف راغی په یو مسله کې ادب او احترام سره زه وایم چې د پلاني صاحب دا مسله کمزوري ده ولې کمزوري ده قرآن او حدیث په رڼا کې چا راته وویل چې د پلاني صاحب چې دی د ده په کور کې دننه ډش هم پروت دی چا راته داسې وویل جواب کې ورته ما وویل چې دا د ده او د چا په منځ کې مسله ده دا د الله په مسجد کې زه دا په کور کې سره اوس ګوتې وایم چې بهر به خبرو کوم چې ډش ولاغه ته پته نیسي ډش حرام دی او که چېرته نصیحت مو ته کوو او پته راته ولګېده او خبره یقیني وه کور ته پسې ورشم کې به نه مو سره چې ته خو ډېر محترم سړی زه خبر شم چې داسې خبره ده امید ده چې داسې به نه وي انشاءالله خو کوي نو ښه نه ده د نصیحت قبول کړه که نه په فیسبوک باندې به پوسټ جوړ کړم او د انډیا دوه درې جنه کوي به ولګومه او په منځ کې به سره یو عالم ودرومه ابه مونږ چې پروګرام کې مولوی صاحب د جنکو سره ولاړ دی یا مولوی صاحب ولیاذ بالله شراب څکي یا دغه دومره بېهوده خلک ما په ژوند کې نه دي لیدلي دا بېهوده پوسټونه چې په دې علماو پسې کوي خصوصا دغه یو څو علما دي په فضل الرحمن صاحب او دغه یو څو ملګري د هغه ماشوم به وي لغل ما شوم بی پا غبانی با دسر و لگه سی چل بوگی سی چل بوگی دا لانه یرا پا کارد لگه حیا پزن که را وسته پا کارد دا خو علم ده عام سره عام سره انسان چی کافیری کافر ده خبری تقوی کلاو که چی کافیری پا دی کافر پوریم تا دیس مزاق نیشی کوله چی رده پا شکل پوری خانده و رده پا جسم پوری خانده ها؟ عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه وی زه په سپی پورې نه خاندم وی زه په سپی پورې نه خاندم ځکه چې الله پیدا کړی کافر پورې به نه خاندي پاتې مسلمان بیا په مسلمانانو کې عالم بله خبره ده دا کافر خو پکې دې ته نه ګوري چې په ده باندې څه شی دا څه شی دی دا لیدیس دی که دا بریلی دی دا دیوبندې دی دا پنجشمیرې دی کافر پکې دې ته نه ګوري دې ته ګوري چې نوم پی د چا پروت دی نوم پی د مسلمانانو پروت دی نو چې کله ستا دا خبرې او دا حرکات دغه د دین د دشمنان نینی نو هغه به موږ پورې خاندي نه تا
تاسو ماته یو نصرانی د اوسه پورې وښایي یو نصرانی چې په دې خپلو علماو او پیرانو پورې خندا کړي، یو یهودی ماته وښایي چې هغه د خپلو علماو پورې خنداګانې کړي، د هغوی تصویرانی ویستي او موږ دغې ته ناست شو. نور هر څه پاتې شو صرف دا ده په ځان کې ادب و احترام راوسته پکاري. ادب و احترام هغه یو چې د دین سره تعلق ساتي. ها په اوله کې په اخره کې مې دا وویل، اختلاف دا کېدی شي، اختلاف کېدی شي چې ډېر علماو سره زما په ډېرو مسلو کې، په لویو کې نه، په ډېرو زیاتو مسلو کې اختلاف دی، بلکې بنیادي مسایلو کې هم د ډېرو سره اختلاف شته، عقیدې په مسله کې. خو د هغې دا نتیجه نه ده چې کنزلې پسې کوو او بدرېدې پسې وایو. ما پسې دنیا خلک کنزلې کوي، بدرېدې وایي، مولیانې کوي، راورسي ما ته کسان د دې جواب د څه جواب کوي؟ د کنزلو څه جواب وي؟ کنزلو خو جواب نشته. ها که چېرته دې عالم مسله بیان کړه او زما مسله غلطه کړه چې ده غلطه ویلی، ځکه چې دسې ده دا مسله به زه واورم. که ده صحیح ویلی نو زه به په منبر باندې وایم چې زه خطا شوی وم، او که ده بیا په دې کې دروغ ویلی نو زه به د دې مسلې وضاحت وکړم چې ده خو دسې ویلی خو دا دسې نه ده. بس او کنزلې به کوم چې ته پرېږدو، ها دا به آخرت ته پرېږدو. کنزلو سره به په آخرت کې ګورو الله مخکې. خو دا خو طریقه نه شوه چې ته ما پسې کنزلې کړو زه به تا پسې کنزلې کړو. بیا علما نو د دې کار نه ځان لرې ساتئ، چېرته تصویر وینئ صرف د فضل الرحمن صاحب زه نه یادوم، یو بل یادوم، هر څوک چې په دې نواز شریف دا تصویران چې نشر کوي، د زرداری تصویران نشر کوي، د عمران خان تصویران نشر کوي، او د بل نشر کوي، د بل نشر کوي، زما د یو د پارټۍ سره هم کار نشته. خو زه یو مسله بیانوم، دا د الله مخلوق دی که نه دی؟ د الله په مخلوق پورې ته ولې خاندي؟ ستا اختلاف دی د نواز شریف سره، ستا اختلاف دی مثلا عمران خان سره، هغه ملک ته له اجازت ترکوي چې ته اختلاف ساتلی شي. یه جمهوري ملک دی، تا له اجازت ترکوي ته اختلاف رای خپله رای بیانولی شي. خو د هغې رای د بیانولو مطلب دا نه دی چې ته تصویران جوړوه په هغې پورې خانده، او د هغه کور والا یادوه، او د هغه لونه یادوه. دا خو تا ته چا نه دي ویلي که نه؟ چا ویلي نه دي ویلي تا ته، نو خدای شریعت هم اجازت نه درکوي. نو دا یو ادب زده کوي، دا یو ادب زده کوي. ما ته پته ده چې په ما باندې به نن سمې فتوی لېږي، ما ته پته ده. الحمد لله الحمد لله، الله يسعدك لا بو خديرك. خو ما تصدى خبر چې نن چې بكم فتوی لګي په ما چې دا بیان خلق ووري وس نو یو فتوی خو په ما باندې ولګي چې دا د فضل الرحمن د ګروپ سره دا خو ده ولې د مولانا فضل الرحمن خبرو ابد دې دا وي سره دې کنده وي لپاره لیږي دوی مدا دا درباری مولا دی وی نواز شریف پورې مخانده، وی په عمران خان پورې مخانده. زمونږ د خلکو ذهن جوړ شوی، ما یو څو ورځې مخکې وویل زمونږ کوم مولا خوښي؟ کافر دی او کنزل دی. وی بجلی ګردی الله وبخښي، نشتی نه اوس به دوی سره کتلی وی، څه به یې کتلی وی؟ یعنی نوي کنزلې به یې کړی وی. داسې خبره شو ذهن د خلکو دی جوړ شي، او چې څوک دی هغه ذهن برابرۍ جو باغ باندې ټاپه راواچي، دا د حکومت سړی دی، دا د ایجنسیانو سړی دی، او دا د پلانی سړی دی. پلانی سړی الله نه یره پکار ده، عدل او انصاف کوي، حق ته حق وایي او باطل ته باطل وایي. ابو هريره رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم صدقه ورکړی و، صدقات الفطر، و دا ځان سره کېدی بیا به تقسیم کړو. څوک پسې راغی؟ شیطان راغې وسوسې وته اچولې، او دادیسې وکړه دادیسې وکړه، خبرو ته راګیر کړو پیغمبر پسې دې بوزم، مینت او زاري او پرېښو. سهار چې ورغې رسول صلی الله علیه وسلم ته قصه وکړه، رسول الله دې قصه
بیا په دغه شپې نه پسې بیا راغې بیا ونیو بوزم د سهار بیا منت زاري پرې مې پرېښو رسول زم د سهار ته پوس وکړ څنګه کس خو بیا نه راغلی بیا رسول بیا راغلی به پرې مېښو درېم پر بیا راغې خو دې پر ته پوړي واچو اوس دوی نه پرېږدم هغه ته پرې مې ده یو ناشنا نسخه به راته وښیم شیطانان نه به ځان څنګه ساتي دا خبر دی چې شیطان دی نو د ته به ښه پته چې نسخه هغه به څه نسخه وي څه ده آیت الکرسی وایي نو زموږ نه به بچ یې شیطان نه به بچ یې سهار له هغه ورغی رسول زما ته بیا خو نه ورغلی کس وی راغلی وی رسول الله وی ما ونیو رایټنګ مې کپړی مې ورته هم واچول هغه وی زه داسې خبره ښیم نو دې راته وښو چې آیت الکرسی کله ته ووایه نو الله به د شیطان نه بچ ساتي رسول صاحب مسکی شو صدقه که وهو کذوب دا خبره ګوره رښتیا کړې ده خو نور هغه دې دروغجن ګوره خبره ولا ومنله خبره څه کړې ده رښتیا کړې ده د دې د لاسه موږ دغه خبر رد نه کړه چې نه شیطان دی هله که ومړی شیطان دی شیطان ته ګوره خبر ته خو صبر وکړه د شیطان وایي څه خبره خو واوره کنه وایت الکرسی چې ووایه نه شیطان به دې خواله نه راځي الله به دا خبره وسی ده حق ته حق وایا دا خبره د شیطان څه ده دا صحیح ده نور شیطان څه دی دروغجن دی نو حق ته حق وي باطل ته باطل وي دا صفت په ځان کې پیدا کوي چې حق ته حق وایي باطل ته باطل وایي حق حق ته کې زموږ خلاف راغی باطل باطل لې کې زموږ په ملګرتیا کې راغی الله دا صفت موږ کې پیدا کړي دوی موږ ټیم پاس کوو موږ دا کوو موږ دا کول نه رسول صلی الله علیه وسلم به ته دغه خبره کوله لا تعتذروا وزرونه ما بیانوي تاسو کفر کړی ان فعل طائفة منكم كما فيكم من قد يريد الاستاسنا نعذب طائفة نعذب بوركو بل دلتا بأنهم كانوا مجرمين فدي وجدوا مجرمان دي یعنی کمی ڈلی چی توبو اس تخپل اسلاو کرا اب ہم ماف کو کم خلق چی مخپل منافقت ولان لی او توغی کئی اغول با لازم عذاب ورکو انا عفو عن طائفة یو ڈلی تخو مافیو کو دا کم ڈلی چی مافیو تا کی اچی کم بخانو غوختا توبو اس تا واپش نعذب طائفة دی بلی تب عذاب ورکو ولی تکیز دیو بخپل کاربان وسم پاتی دیو المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض منافقان سري أو منافقان خزباز دويد باز ندي يأمرون بالمنكر حكم كيف ناروا وينهون عن المعروف أو منك والكيد نيكينا ويقبضون أيديهم أو بنساتي خبل لا سنا أي سمع الترجم خير كارون أنك خرچنك إلى الله بالعرك نسوا الله فنسيهم هير كرد دوي الله نهير كرو الله داغت عذاب جي الله يتمنك ساتي هير كرو الله نو الله هير كرو دا منافقان او چې الله یې کړی نو څوک به دې یاد کړي او چې الله یاد کړي نو که ټوله دنیا دې هېر کړي نو بیا هم څه نقصان نشته ان المنافقين هم الفاسقون یقینا منافقان هم دوی نافرمان دي وعد الله المنافقين والمنافقات وذكر الله المنافقان سروا ود منافق خزوا سرا والكفار ود كافران سرا نار جهنم دور دا جهنم خالدين فيها همیشه به باغی کی هي حسبهم
دغور پورا دے دوی دا سزا دبارا ولعنهم الله او لعنت ولد الله بدويباني ولهم عذاب مقيم او دويد بار عذاب ديميشا كالذين من قبلكم تاسو يي پشان دا كسانو جي مخي استاسونا چاتو جي تاسو يي ها منافقان ودول مسلمان وكي خبر الشارع هذا وعد الله المنافقين والمنافقات خبر المنافقان لو المنافقان وتاسو دي شيء لك بخاني خلق تشيو اهو كم دغ مرس كانوا اشد منكم قوه هو ودير شخص تاسونا بطاقتك واكثر اموالا واولادا او زیادو پا مالونو او پا بچوکی فاستمتعو بخلاقیم نو فایدی اغستیو یغوی پا خپل برخی سرا فاستمتعتو بخلاقیکم نو تاسو فایده و اغستا دا خپل برخینا کم استمتع الذین من قبلیکم لکا پشان داغ چی فایدی اغستی ویاغ کسانو جی مخ کی استاسونا بخلاقیم دخبل برخینا وخضتم کالذی خادو او مشغول شوی تاسو پشان داغ کسانو جی مشغول شیو یا بکواسو کو تاسو پشان داغ کسانو جی بکواسی کڑیو تاسو مقشن پالتو خبرو کری اولائک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرة دا کسان برباد دی عملنا ددوی با دنیا و باخرت کی و اولائک هم الخاسرون او دا کسان ام دوی تاوان والدیم الم یاتیم نبو الذین من قبلیم ایا ندر اغل دوی تا خبر داغ کسانو جی مخیو دا دوینا قوم نوح و عاد و ثمود قوم دا نوح علیہ السلام و عادیان و ثمودیان و قوم ابراہیم و اصحاب مدین او قوم دا ابراہیم علیہ السلام و سیدن کی دا مدین والموتفکات و غکلی چول تکڑے شویدی اتتهم رسل بالبینات راغلی و اغوی تا پیغمبران دا اغوی پخکارا دلیل نسرا فما كان الله ليظلمهم نو اللہ چی ظلم کڑوے باغوی باندی ولیکن كانوا انفسهم يظلمون مگر او دوی دخبلو زانو نسرائی ظلم کرو والمؤمنون والمؤمنات او مؤمنان سڑی او مؤمن خزی بعضهم اولیاء بعض بعض دا دی دوستان دا بعضو دی دیجی که دا خبر دیجی که دا خبر دا ساتی چی اللہ سبحانه وتعالی عام خبر کرد مؤمنان مؤمنان دا مؤمنان و ملگری دا مؤمن که زمان دا ملک سر تعلق ساتی او کنن ساتی دا مؤمن که زمان دا خاندان نده او کنن دا زمان قبیلی والده او کنن زمان دا جب او دا او کنن دا ملدان او که غریب ده تور ده او که سپین ده مؤمنان دیو بالمرگری او دا مسلم مخی تیرشی الولا والبرا دا اللہ دا پار دوستی دا اللہ دا پار دشمنی دا اللہ دا پار دوستی دا چیتا هر هاغ انسان سر با محبت که و دوستی بزر ساتی جن اللہ دوستی یأمرون بالمعروف و ینہون عن المنکر حکم بکی بنی کی سرا او من بکی دبدینا سورة العمران کی مندی آداب ذکر کرو آداب دا تبلیغ و دا دعوت ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة
او پابندی کئی د منزه ور کئی زکات دا د مؤمنانو صفات ويطيعون الله ورسوله او تابداري كي دالله دا رسول داغا دقا مؤمنان ام دقا دو خبرو بس روانتي قرآن وحديث بس ويطيعون الله ورسول الله دا مؤمنان وشان ذكر كره او بيتي دا چا خبرم دا الله دا الله دا پیغمبر دا خبر سر برابري مؤمنان مني دا چا خبرم خلاف يا غبري دي أولئك سيرحمهم الله ذلك سان زرد جرحم بوك الله بديباني إن الله عزيز حكيم يقينا لا زور ورده حكمة والده وعد الله المؤمنين والمؤمنات وذكر ذا الله ذا مؤمن سلو أو ذا مؤمن خزو سرا جنات تجري من تحتها الأنهار ذا جنتنو تبيق بلاند داغين ولي خالدين فيها من شبي باغيك ومساكن طيبة في جنات عدن او د کورونو مزیدارو په جنتونو د همیشوالي کې ورضوان من الله اکبر او رضا د الله د طرف نه ډېر لوی نعمت دی ذلک هو الفوز العظیم دغه لویه کامیابي ده الله دې موږ ته نصیب کړي يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين اي پیغمبر جهاد كو د كافران ومنافقان سرا اي تون دم روان ترجمه کړه واضح دي واضح دي کني کني پوه نه بیا ما ته وای چې په دې پوه نشو دي ځکه الله سبحانه وتعالى خپل پیغمبر ته حکم کوي چې د كافران ومنافقان په خلاف په جهاد کې او جهاد دا کله په توره او ټوپک باندې نو کله په قلم نو کله په ژبه او هر موقع ته به ګوري هلته به د هغې مناسب جهاد کې منافقانو سره جهاد د کافرانو سره جهاد واضح دی چې هغه د توره او د ټوپک دی منافقانو سره جهاد د څه دی هغه د قلم دی او د ژبې دی یعنې علم به راښکاره کوي منافق پس خودت تو رو تو بگنی چرا خست وجه ده ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیرو کسانو ویلی تلی منافقانو تدیس ولی نکی تدیس ولی نکی عمر بن خطاب یا رسول اللہ مڑے کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی بیا بخلق دا خبری کئی چی دیخ پل مرگری وجنی زکی چال تم بارانی خلق خدا طول و تبدین زر گوش طول سری طول مسلمانان دیرو دیخ پل مسلمانان مرکو نو دغه تداوی خلاف نشي کول او خلاف ته دا کول شي چې قلم استعمال کی دا وی خلاف ته جبه استعمال کی واغلظ عليهم لو سختك وبدي باني ومأواهم جهنم او زيد وسيدو د دوی جهنم دي وبئس المصير او بد زيد ورتلو د جهنم يحلفون بالله ما قالوا قسمونه کوي دوی په الله چې نه دي ویلي دوی ستا په باره کې څه مفسرین لیکي چې تبوک غزا دپاره چې مؤمنانو تیاري کوله او بیا واپس راتلو او تلو نو منافقانو د جبو نه ډېرې خبرې وتوې د پیغمبر خلاف یوه یوه به راتله کله به رسول ته راورسي یا رسول الله پلانی ستا باره کې ده وي پلانی ده وي پلانی ده پیغمبر چې به راوغوښتو دوی به قسمونه خورو وي موږ نه دي وي یحلفون بالله ما قالوا الله څه وایي ولقد قالوا كلمة الكفر او یقینا ویلي و دوی خبره د کفر وكفروا بعد اسلامهم او کفر کړی دی وروسته د خپل اسلام نه وهموا بما لم ينالوا
او اراده کړي و دا غس چې تر لاسه نکو. منافقانو په تبوک کې دولس کسان کم چې رسول الله سره تلیو. اکثر منافقان خو پاتې شي خو باز پکې تلیو. دولس کسانو مخونه پټ کړو خپه دی اراده باندې دا د غوی پلانو چې موږ به رسول الله وجو. الله سبحانه وتعالى بچکو ته موقع ملاو نشو. الله وهمو بما لم ينالو اراده کړو دا غس چې دوی ته ونه رسیدو کامیاب نشو باغی. وما نقمو او عیب نه لګی دوی په الله او په رسول. وی الله او د الله رسول سره دوی بله څه دشمني نشته خو دوی د لاسه بهی نه. الا ان اغناهم الله ورسوله من فضله مگر دا چې مالدار کړل دوی الله او رسول دغه د خپل فضل نه. یعنی دوی مالدار شو د رسول سم د هجرت نه مخکې مدینه ولا رزق سو تنگو جون دغوی تنگو. رسول سم چې مدینه ته لاړ نو اقتصادي حالات دغوی برابر شو غنیمتونه ښه ډیر شو. الله وی د دې د لاسه به نه لګي د الله او د پیغمبر سره د دې د لاسه به نه لګي چې حالات یې څه شو. حالات ښه شو ظالمان دي په کار ده چې دوی ښه ډیر شکر د الله ادا کړی وی د پیغمبر قدر یې ښه ډیر کړی وی چې الله موږ له عزت راکړو الله زموږ رزق پراخه کړو. فإن يتوبوا يك خيرا لهم نكتوبوا باسدوا بغرا دوي لرا وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما أو كما خلي دوي نعذاب بورك دوي تالا دردنا كذاب في الدنيا والآخرة والدنيا كي أو بآخرتك. وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير أو نبيد إلى بارا بزمك كسوك دوست أو نمددك. ومنهم من عاهد الله أو باز تدوينا غسوك دي چلو ذكر دي دالا سرا وچاكي دي داخلك ها شكي اي منافقانو كي دي خبر دا چارو وانا نو چې نږدې له چا خبر رواني ضمیر مغه ته واپس کی. ومنهم او بعض دوی نه دغه منافقانو نه خبر خو دغوی روانه. بعض دوی کې هغه دي چې لوځي کړو د الله سره څه لوځي کړو. لئن آتانا من فضله که چېرې راکو هغه موږ ته د خپل فضل نه څه راکو مال یې راکو. لنصدقن نخامخا صدقي بكو ولنكونن من الصالحين او خامخا شبدني كاننا شيء نام نهاد ازمرين سبا مشتي انا يجي خمال دسري او دي سي وكي ودغو وكي ودا خبر بياتي وشي اغمال ولا الله وركي بيسوني ولا سيب دا غوخ هغه مجلس بي سي ګرم کیره کوین. بعض منافقان لمن د الله سره لوزو کوي الله کمال دار دي کړو کدي شي درا کړو دا در دومره خرچه بو کو دا بو به دي ته وکي دا. فلما اتاهم من فضلي نو هر کله چې ور کړه دوی ته د خپل مهربانينا مالي ورته ورکو. بخيلوا به نبخلوا كباغي باندي وتولوا وورد الدل وزنا وهم معرضون ودهم خلون كدي. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم بس رست راوست الله ندوي بس منافقت بزرنون ندوي كي نبي سزار على الله مغ منافقت ندوي بزرنون كي سكو فاتكو منافقت كي نور ورنا نود. إلى يوم يلقون تراغ ورزي بوري جي ملاوي يبدوي دالا سرا قيامت بوري. بما أخلفوا الله ما وعدوا فسبب ددي جي دوي خلاف كرده داغ وعدي جي كري ودالا سرا
وبما كانوا يكذبون او بدي وجه ديبا درويل الم يعلموا ان الله يعلم سرهم ونجواهم اي نبويدي چی یقیناً اللہ پوئی بپٹو خبرو ددوی او بجرگو ددوی وان اللہ علام الغیوب او یقیناً اللہ خبوی دن کے دے بغیب و باندی او دا خبر کول کزا مالدار شمزا بدا دا اولا کم زبا دیسو کم اوزر کی دشتی جنبو کم نو اللہ اچھانے پٹے اچھا تو انسان نے سڑے پٹے کی نو سر آغا رب سر ٹوغی کیا دا آغا رب لدوکت ورکی چی آغا پا ظلومانی پوری پا غیبانی پوری آغا بتا سنگ دوکت کی دا دین بات چرا کم آیت تی منافقان و بارکی دے دی سر مختصر واقع آغا دا دا تبوک غزا پر ان منگ دا خبر بیان کرد چی پا دی سی وقت کشی و چی حالات سو حالات دیر سخو او زکر دیتا جیش العسرم ویلکی آغا وقت لخ کر چی حالات پا مسلمانانو با ایڈی تنگو رسول سم عام اعلان کرو کسوک سر روڑی روڑی عام اعلان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا غوی بکیو ناشنا واقعہ عمر بن خطاب رنوی چی کلچ را اعلانو چی مال لوڑی وینن بزمخ کی کیگم دا چانا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ لار دا کور نیم مال نیم چی صدیہ غیر واغست دا دی غٹ کار دی دی گران کار دی راغی پر رسوزم پسی رسوزم تی عمر وی کور کی وی یا رسول اللہ دی امرمی پر خو دی ابو بکر صدیق رضی اللہ روان دی لگ سامان دی راغسل لگ دی دی سامان دی نیم داغی نسو دیرو دا غسر لگو او حالات سخو او دغا وقت پوری ابو بکر صدیق رنان چی دی سمر نیج دی که دو دی مرکتا دا غسر مال کم شیو او دیسی وقت پر اغلو چی بلکل وصر ختم شیو حالان که دا پر صحابه کرامو که مالدار صحابه کرامو که خدا اکثر بی دا غلامان ازاد اول چی دا کافران وصر بسو غلام و مری و اینز و دا بی ازاد اول خرچی با دیر کول بی دیسی وقت راغلو عشر نمقفلو جی زما پلار بی دیسی وقت راغلو چی دا غسر بلکل پیسی نوی ابو بکر صدیق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کور کی دی سب پریخو دی یا رسول اللہ اللہ دا اللہ رسول نمی پریخو دی دغار سوچی مارا وڑی ابو بکر صدیق رنچ کرنے دا خبر کرنے عمر بن خطاب ہوئی چی وی ما پچھلے کیوئی چی تاثر مقابلی نکی گا واسی سان سلے کول یو سلوی چی دا آغا عمال زیاد نا دا اغا مال زیادو سیدا خو اغا دا اغا دا مال نیم ایسا واد دا اغا طول مال لے طول راغسته بچی خزا دیتا سوچ ونکو مال طول لولو زکر چی حالات سختی دا مسلمانا منگتی چی دا ریال او دا لسووه او دا شلووه نزمان چی کم حلی او اغا چی کم مشکل بانی منگ رو باسو نازلاو ملتی غریبانا نوم تنکلو او دا کم مور کم سد زانی دا غزو کرز باتی خیرم کڑے کنے دا بٹو چی رو باسی دا پیسو دا دی ٹیم کی موی مل دی غریب مانان ام تنگ کڑو سپا مخ دو کب باز دی و ڈراما باز دی و ریال برا رو باسی پورا ورکی یو ریال و مخ کی دینی مگنٹ تقریر کم ورکو کی دی زن سر ایسا دقی خلق دیسی ورکی چاول اس باتی غریب دی وی بیزت کو وہ اس بتا دینا با ریال لاؤ باسی ریال چلا دیسی وجہ مگوی چی دیر زیاد مبلغی ورکو زی مگوی زی دے غریب لم پکر جو سوک کی دن حالتا مبلغم غٹر روان دے خوبا دے ہر سپسی سبر راگے ریالی آگے یا دوری آگر آگے دس صدقیشو نو پا دے کی واقع آگا مخی مخی تکیی میں ہو اوبدے دا واقع دا آگا درے کسانو بنی اسرائیلو کی یو برگے او بل گنجے او بل بڑون
پری ټولو کې خکس کمی وو اړون الله دوی خکرو بیا پسې ملک راولې کو په ملایکو کې حاصل د قیسې او عقب بیماری لکه هغه شکل کې هغه کم بیماری چې بده وه نو اول برهغې په هغه پسې هغه ویښتې چې نه وو چې ګنجې وو ورغې پسې وي اوسم مالدار وو سره اوښان وو داسې دنیا پې داسې ډکوه غریب سړی وو هیڅوم نه وو در سره الله ورته هر څه تر الله امتحان یې ګورئ نو دې ملک ته په ملایکو چې کم راغلی وو وی غریب یما مسافر یما او بس لاره کې رباني د سفر توخه کمه شوې ده نو که ته راسره مرسته وکړې او د هغه الله په نوم یې درنه غواړم چې دا ښایسته ویښتې در درکړي دي وي نو دی ورته پکې مرایده کړه او دا مال او دا دغه ته څنګه هغوی دا خو موږ ته دشي راغلی دی نسل در نسل دا مال را روان دی وي او دا ویښته او دا دغه هر څه یې هېر کړ او بیا ورته دا وي دې دپاره مې دا قصه ذکر کړه هغه ورته مال پکې څه مرسته راکړه وي زمونږ ځانله مسلې ډېرې ته پکې ځانله دغه غواړې وي هغه ملک ورته ووي زه ته نه هیڅوم نه غواړم زه انسان نیم زب ملایکو کم اللہ امتحان را لگل و مستاد پارا خو اللہ دیا غشان کسن چوی ابی آخشان شو ادویم پا چور اگا برگی اگا تا خبرو کرو دقا اللہ پا نمیرا که دا خیست سرمانی چی در کرد او دا مالتا سر سنگا او دا خو نسل در نسل پلار نکو خاندانی منگو مال خلقی و مالتا را خلقی مالا تو یلک سرکا او زمان زالا مسلی الله دی هغه شان کې څنګه چوي هغه شان شو هغه دریم پسې ورغه اړون پسې مسافر یې مو کسه دی راکړو د مال ته زر څنګه هوتې مو غریبانو یې سمنو د الله رحمت د چې څه ته یې نه کنده د الله راکړه ده وي موږ له په کیسه پرانه کې وي چې څه دی خوخ یې هغه واخله او چې څه پرېده هغه پرېده بیا ته وی وی زم یو وخت ستا په شان ړونو مو زم یو وخت ستا په شان ړونو مو خو الله را لبیا د سترګې را کړې ده د مؤمن شانې چې دې نعمتونه د الله هغه نیری او خپل اصلیت او خپل حالات هغه نیری عجزي په کې پرتې هغه ته خپل مال ځان سره ساته الله دې ستا په مال کې برکت و عجزي امتحان و مو نور واپس خپل دغه ته لاړو دې ته پاتې شو خبر مې دی پوری کولې چې صدقه ورکې د الله په لار کې نو په پراخه سینه او بل خمال چې تاسو سره کمی ورکا ابو بکر صدیق رضی الله هر سره غشتي روات په دغه ورځ عثمان رضی الله عنه کم تاریخ جوړ کړل دی نو هغه یو ناشنا تاریخ رسول الله صلی الله علیه وسلم سبحان الله ملګری چې وي جذبه کول د رسول سمي ناشنا تاریخ خو غره وي جنت به څوک واخلي نن صاحب کرام دي چې غلو د پتو جنت سودا ده نو زور بمړې غټ غواړي به وي جنت او زوم په ګرم نو مخو اوس کې دي چې کوم یو زر برا پاس او وخت سره کار دی کنه بدرین پیر څوک به جنت واري عثمان بن عفان په درې بل په رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا عثمان بن عفان یا رسول الله جنت به زالم خو سودا ده یعنی ملایګه به جنت به ورکوم سه وی لخر به تیارې هغه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم لا ورسول صلی الله علیه وسلم ناشته و ده کجورو ډیره لګیدلې ده د سرو زرو او د خوراک او د ډوډو او د هر څو په جمعات کې سم یو شور جوړ دی یز له خکر ته ری او مقابله د چا سره ده رومیانو سره هرقل په دې کې شور شغرب شو یو سی چل خلک ورخکارو شو د غراغه ده عثمان بن عفان رضی الله نه سو خان روان کړی نه سو خان
ته سوچ کی چې د اوخان دي چې نه سه ولاړې د بس ښکاري یا رسول الله اوخان دي سره د ساز او سامان ارسېدي بیا یې سره راوړو هغې د رسول وسلم دې جوړې دي چې ور واړوه رسول وسلم د نن نه بعد چې عثمان بن عفان څه کوي هغه وله څه نقصان نه ورکوي سیم جنت اغستې په هغه ورځ عبدالرحمن بن عوف رضی الله عبدالرحمن بن عوف هم ډېر مالدار و ثم الله وړه و هغه خنو په هغه ورځ منافقان هم یو ناشنا کردار و ناسو ګوټ کې منافقان د دو خبرو ټاکوان دي یو د خبرو او دویم د مشورو ټاکوان دي دي سي کې لیدلې وي کنه د یوې مشورې ډېرې مزدارې ورکوي کدا دې سي وشي او کدا تاسو دې سي وکړي کدا وځي سيد مدخل شان کوي شروع پتا کوي ته بسم الله وایي ټول اول دې تختي ته لو مشورې درک د ځي چې تاسو دې سره ګیر کې دې دې کې دې چې جمعه جوړ کې دې کې دې چې وړې خوري مشوره ده بسم الله زه ته شروع وکړه بیا به دې ویني دا بس په دې بیٹه کې سیم د سره پر نه شي مشورو د پر او دې چې غلې کله دې تین شي کنه دا د مشورو د ماشين چې غلې ورته کار کوي او ته به ګیزره کې دې تختي دې په دې طریقه غلې او به تجربه باندې دي لګره مشورو ولا لاړو ندخې کې اکثر د مشورو د ملګری نه د جديري مشورې ورګې دې کمزورې خدلته د رسول سم په مجلس کې منافقان ناس منافقان ناس نو ډډې لګولې وي خپ آرام هیڅ تکلیف پې نه و چې ست کول غواړي او په مسلمانانو باندې ځمکه او اسمان یو شي لښکر تیرول غواړي امر د رسول الله دی او غریبي ده او حالات خراب دي او ګرمي ده یو یو ځي ته منډې بلبل ځي ته منډې چې مالدار سړی به راغې مال به ډېر رواج او منافقانو به ووي نو ریاکاري خو نه ده په کار که نه څه نه ده په کار ریاکاري خو نه ده په کار اوس ریاکاري ته څه ضرورت ته راوړو دا مال پټ بج راوړی نو سر جي راوړی سه مخامخ غریب به راغې لږ څه به یې راغستي وو نو الله ته اوس وي د دې څه ضرورت ته چې صدقه کوې بیا غصه مو صدقه وکړه ته د هر دور منافقان دي سي چې تا به نه پرېږدي په عبادت کې خدای به په خفه باندې به خفه اچولي یو موز به نه کوي خو ستا باره کې به لګیږي نو مونځ چې سړی کوي نو داسې یې کوي ته به چې داسې د سم د مسلانو د جانماز نه خوځي نه خو په تا باندې کمنټ یو په تا باندې تعلیقات ډېر مزیدار دی کوي دا امام نه دی وایي دا زمونږ د جومات ته چې دی د ده د مونځ طریقه صحیح نه شاته پسې ګوره بوډاګان ولاړې شاته په ده پسې مزدور خلک ولاړې نو دا مونځ د لوږدول نه دي په کار ته به وایي چې دی کسې ټول عمر زه به جومات کې ناستې حالاتو نه خبر دی دا جمعه ګوللی شي جمعې منځلی شي خو خبرې ته یې وګوره و امام له نه ده په کار چې دې شي وکړي دا اوس خبره شو منافقان ډډې لګولي خو اعتراض کوي په هغه چا باندې چې څوک کار والی دي الله هم د هغوی خبره کوي الذين يلمزون المطوعين دا منافقان هغه کسان دي چې عیب لګوي په هغه کسانو چې په خپله خوښه ورکوي من المؤمنين ده مؤمناننا في الصدقات بصدقوا وركولك ده غمال دار دي بخبل اخوخه مال لولي لك عثمان بن عفان وعبد الرحمن بن عوف او نور مال دار صحابه الكرام جي كمتاجران خدوهم قسم سوق دي مسلمانان غريمانان دي والذين لا يجدون إلا جهدهم او كسان چين مومي مگر مهنت و مزدوري بس بكي آغا دي جاغوسا غريبانو سر مهنت و مزدوري دادا ہوئي
او پاغو کی یو ابو ابو عقیل رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعلانو کو وہ جسی روڑی ابو عقیل غریب اریانو جس روڑا نا لال مزدوری اکڑا مزدوری اکڑا او پا مزدوری بانی یو سو کجوری آغا روڑی رسول صلی اللہ علیہ وسلم گورا مزدوری اکڑا پا دے پسی چیزے صدقہ کم یو سڑے دے آغا سر خپلی پیسی اشتی نہیں لگئی یو سڑے دے نشتی و سر مزدوری کئی دے دا پارا چیرہوائی لما وری کما دا پاغو کیو لڑ کجوری واغستی میں پٹی زن سر آغستی وینو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی دے دیرے لگا والا پر دیتا کجوری چوی دیتا داشت دیتا داشت دیر آغا پر صف کو لڑ لے نو خلقو خوزن سر خب تیلی راغستی دی خغر دا غیر آغستی دزن سر لاز کیسی لگی کجوری پٹی راغستی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو عقیل سے دیر آوڑی نو دیس رائی چی سیرت کی چی ابو عقیل دیر سخ غریب طبیعت خراب شو چی دومر خلقو مخ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماتو جسی دیر آوڑی او کنا آغا دا نخو خوالی زمان دید آغا پتہ ہو لگی او صرف آغا حق ادا کو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر آوڑی وزیر طاقت رسی و مزدوری اکڑا کجوری آغاستی بہت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو عقیل سی دیر آوڑی یا رسول اللہ بس خیر ہوئی دیری تو آچا ہو کر نو دا لگی کجوری آغا رواغستی آغا دیری تے واچولے و دستر گو نوخ کی روانی وی او غلی ہوتو منافقان وخندل نوی دیتا سر زورتو جدا دی رو اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر اکڑی وی کم خلق چی آغا نفقی ورکی چی آغا دوی محنت مزدوری دا فیسخرون منهم نو توغی کئی دا منافقان پاغوی بوری سخیر اللہ منهم توغی بوکی اللہ پا دوی پوری ولهم عذاب علیم او دا دوی دا پارا درناک عذاب دے اللہ وی دا دوی پتا بولو گی باخرت کی استغفر لهم او لا تستغفر لهم بخان غواری دویلا یا ایم غوارا دوانا یو شاندی ان تستغفر لهم سبعین مر که بخان غواری دویلا او یا پیری فلن یغفر اللہ لهم نو هیچری بخان نکی اللہ دویتا ذالک بی انہم کفرو باللہ دا بدی وجہ چی دوی کفر کرے دے با اللہ و رسولی او برسول داغا واللہ لا یهدی القوم الفاسقین او اللہ ہدایت نکی قوم نا فرمان تام اللہ وی چیزیں دوی بارک بخانن قبلو دا عبداللہ بن عبی ابن سلول زویر آگر اغلوم عبداللہ وغا صحابیو پلاری ملو وی رسول اللہ زمان پلار مل لے ہو تا جنازی لراشی ہو بل اخبر کپڑا را کپڑی کبی کفن کنو پلار دے زویر دے پلار مہین دے رسول اللہ زمان پتر چا اللہ انہ بخی خودے والا سر پارا ورکڑا چی خوش آلش بل عبداللہ بن عبی بن سلول چی کم قوم دے ناغا خلق تے اغوی بم متاثرش نو کپاو کی سوک منافقانی اگر بد اخبر منافقت نا وپشی اللہ تی پیغمبر کاو یا پیری بخانا غواری من بخمو خودیزی کی منکڑے ندے استغفر لهم او لا تستغفر بخانا غواری او کنا غواری استغفر مرجی دا خو بخم ہے نا نو پیغمبر تی اجازت شتی چی سو غواری بخانا غواری بیا ورس تا منکو پیغمبر چی نا نبا غواری بخانا قطع منا غواری آغای تون انشاءاللہ مذکر درس کی بہوائیو سب دا آیت دو بہوائیو فریح المخلفون بمقعدیم خوشال دی پا تکڑے شوی پا تکڑے شوی دسنا
الجهاد غزوة تبوك بمقعدهم خلاف رسول الله بخبلو كيناستو درسو بخبلو خبلو ورستو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وكرهوا أن يجاهدوا أو بدغنيدو إداتي جهادوكي بأموالهم وأنفسهم بخبلوا مالون أو بخبلوا زانون في سبيل الله بلا رد اللاك وقالوا ويدي لا تنفروا في الحر موزي بقرميك دا نسيتون بمنافقان يوم التكوان موسم دا سده موسم دا قرمي دا لوك سبروك من نشوة قرمي بمن خرابك قلت ورتوايا سناشنا خبرو تلاوك قلت ورتوايا نار جهنم أشد حرا نبيا ورد جهنم خدير سخدي بقرمي كي نغي سر بسكو نن خطا سو د جهاد نه پټ شو دي د لسی چی ګرمي د خود جهنم مغور سره به سکو لو کانو يفقهون کچری دوی پوی دے دی سی بینه کڑے بیا فلیضحکو قلیلا نو دی خان دی دوی لگوخ ولیبکو کثیرا او دی جاری دیر وخ جزاء بما كانوا يكسبون بدل ورکړکی په سبب دا عملونو چې دوی کوي فإن رجعك الله إلى طائفة منهم بس کرا واپس کی تعالی الله یو ډلې ته د دوی نه را واپس کی څنګه ها یعنی کله چې ته مدینې ته واپس شوې تبوک د غزانه فاستاذنوك للخروج نو اجازة غواري دو استانة دا پارا دا وتو جهاد تا اغا منافقان كم جي پاتي شوي دا سنة دا جهاد دا غزو تبوكنا او اي پیغمبر چطا بيا پتا پسيرا شوي چه منگل اجازة را کم منگ دا سر زو دا اجازة او خو موقع تا کتو کرا زيب نشتو بيا خطلو زكا چه مال غنیمت تا پاكي او فائدی نكا چلتا تاني اجازة غواري دا وتو قل فقلت ورتوايا لن تخرجوا معي ابدا هجري نشي وتيما سريس كلا ولن تقاتلوا معي عدوا او هجري جنگ بنكوي زما بملغرتياكي د دشمن سرا انكم رضيتم بالقعود اول مره يقينا تاسو رازي شوي يبكي ناستو او البير فقعدوا مع الخالفين نكيني وسد باتكي دنكو سرا وده بسزاشو هذه سرد درسو مختتام تغرسلو ان شاء الله باقي آياتنا او ان شاء الله واقعا ده كعب رضي الله عنه ده غاغ دوم القري شير تبوك ده غزانة باتشيو تفصيلا داغوية غواقعا وداغين الدروس وداغوية توبة اللي سنخبول اكلا اغب ان شاء الله ما زيقر ما انزلنا بعد بيانه هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.